سلامونه ملګرو، نن درته د اپلیکیشنونو د اپډیټ طریقه ښیم. څنګه کولی شو چې په خپل موبایل کې واتساپ، فیسبوک یا بل اپلیکیشن اپډیټ کو؟ د اپډیټ کولو لپاره راځو اول پلی سټور کلیک کو. کله چې پلی سټور ته راغلو نو پاس سر کې د ښي لاسته په دې تصویر باندې کلیک کو، بیا منیج اپس اینډ ډیوایس په دې کلیک کو. بیا دوام لمبر کې اپډیټس اویلیبل باندې کلیک کو. دلته ټول هغه اپلیکیشنونه موږ ته ښکاري چې اپډیټ کولو ته ضرورت لري، او په دې ساحه کې چې دا اپس لیکلي بیا قوس کې ایولس لیکلي، یې دې مطلب دا ده چې ټول ایولس اپلیکیشنونه اپډیټ ته اړتیا لري. که چیرته موږ اپډیټ آل کلیک کو چې څومره اپلیکیشنونه دي دا ټول اپډیټ کیږي خپله، او که چیرته موږ غواړو چې په خپله خوښه یو اپلیکیشن اپډیټ کو نو بیا هماغه اپلیکیشن څنګ کې اپډیټ باندې کلیک کو اپډیټ کیږي. مثلا زه غواړم ویډیو ایډیټر اپډیټ کم، نو د دې څنګ کې اپډیټ باندې کلیک کوم، اپډیټ شروع کیږي. دلته په دې ساحه کې اپډیټ شروع شو. دا چې کله سلو ته ورسیږي نو دا اپلیکیشن اپډیټ کیږي. کله چې اپلیکیشن اپډیټ شي نو له دې لیست نه نوم لرې کیږي. دې ساحه کې ګوره، مخکې یولس اپلیکیشنونه وو چې اپډیټ ته اړتیا لرله، اوس یو اپلیکیشن اپډیټ شو، لس پاتې شو چې اپډیټ ته اړتیا لري.